اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حقوقتن کو امید لرم چرو جوڑ اور بخیریت سر بھئی. ملک کی آگا شانتی کرونا کم کرائسس چیدی اگر آوان دی داغے سر سر لاک ڈاؤن ہم روان دے. شکر الحمدللہ وس چکم اعداد و شمار دا محکم صحت او دا وزارت صحت دا طرف ناراضی، نہ صرف سوات کی بلکہ ٹول پاکستان کی دا کرونا آگا کمزور چی دے آغا پخت می دو دے او پکمے دو دے. دی سر سر کمنگورو لاک ڈاؤن ہو لاک ڈاؤن چی دے آگے کم نن میرا گلی دا دیر حد پوری چی دے پنجو رضی وس خلق کاروبار کئی گو رضی اسمارٹ لاک ڈاؤن ہی اگر چی دے بندی پہ کاروبار باندھی بندی سی. خدا دی سر سر نن چیز کم یو اہم اس استاد سمر کے تے خود الغوارم آغا دا آگے بندیز حوالے سر دا چی کم چی حکومت اعلان کرے دے چیارا سیاحتی مقامات نہ صرف پسوات کی بلکہ ٹول پاکستان کی چکم علاقی دی سیاحتی پاغی باندی بندیز دے چی دلتا پا سیاحان ناراضی. خود بدقسمتی نہ کم دا بندیز چی لگے دلے دا صرف او صرف پا آغو خلقو بلکہ زمین چیارا پا دو قسم خلقو لگے دلے دے. یو چی دا سوات کم مقامی خلق دی اگا چی دا سوات دا ہر تحصیل دا ہر علاقی سر دا آغی چی دے تعلق دے آغوی تا دا اجازت نشتی چا دی خپل دی علاقو تا آغی کا کالام دے بحرین دے مدین دے او دیس نا اخوا برا سمرا خصوصا دا مدین نا برا کمی علاقی چی دی کالام بحرین مہوڈن یا اتروڑ یا گبرال آغی تا پا دی خلقو باندی چی دے دیر زیاد سخ بندیز دے چی دا خلق با دا غیشتا نزی. دین علاوہ دویم آغا خلق دی چی آغا دا بحر نراغلی دی کراچی نا خیبر پختونخوا دا نور علاقو نا ورسارا دا پنجاب نا خدا آغوی سا اپروچ نشتا آغی صوبائی حکومت لیول سر چا سر اپروچ نشتا وفاقی حکومت چا سر اپروچ نشتا دا آغی سر سر زیلی حکومت چا سر اپروچ نشتا اور بیا دا دین علاوہ نور چی سمرا سرکاری اداری دی دا آغی خلقو دا دغه کم ڈپارٹمنٹ سی دی دا وی په توسط سره د دوی د غلطه کې اپروچ نشته چې دوی د مدین نه بره د علاقو ته لاړ شي. خو ډیره د افسوس خبره ده یو طرف ته حکومت بندیز لګولی دی خو دلته چې مقامی کم پولیس چې دی هغوی صرف په دو خلکو ما چې څنګه ذکر وکړو چې یو مقامی خلک یو د هغې خلکو چې چا اپروچ نشته یا چا هغوی دوی ته دغه نشته چې مطلب هغې سپارش نشته چې بره لاړ شي. خو دې نه علاوه چې موږ ګورو د خیبر پختونخوا د پنجاب کراچۍ نور علاقې چې څومره د پاکستان دي که هغه چې هر څوک خلک دي خو چې د هغوی اپروچ ته صوبائی حکومت ته وفاق ته یا دلته کې ضلعی ادارې چې کومې دي او ضلعی حکومت چې دی هغوی ته هغوی چې دي هغه په اسانۍ سره کالام بحرین مدین او دغې علاقو ته ځي. ډېر افسوس سره دا خبره کوو چې یاره کم خلک چې د نور علاقو نه راځي نو هغوی په لنډاکي باندې د هغوی د ودرولو کوشش نه کیږي چې دوی منع کړي چې یاره سوات ته دا سیاحتي علاقه ده او تاسو دې ته انټری مه کوئ. حالانکه زه تاسو دا خبره وکړم چې یاره زمونږ پولیس ماشاء الله دومره تجربه کار دي چې دوی ته دا ښه هم پته لګي چې یاره کم ځای کې چې کم ګاډي چې را روان دي په دې کې ټورسټ دي که پدی کې څوک چرته غم خادې نه راځي او که څوک دلته کې چرته کې صرف منګوري ته راځي او په بره نه ځي دوی ته دا ښه 1000% نو 1000% دوی ته دا ښه معلومه ده چې یاره دا کم خلک چې راځي دا صرف ټوریزم او سیاحت له راځي. خو دغلته کې دا خلک سختی پینه کوي په لنډاکي او په شموزو باندې دغه خلک راشي منګوري ته منګوري نه بیا لاړ شي مدین ته په مدین کې چې لاړ شي هلته کې به یو میله لګېدلې او هلته کې دا زمنګ یا خوش قسمتی یا بد قسمتی الته الله یو داسې زبردست ڈی ایس پی الته کې تعینات کړی دی چې هغه چې دی وروره هغه له خو نه د انسان د مخ نه حیا ورځي نه هغه چرته کې د دغه په لاره چرته تللی دی چا ورته نه څه ښودنه کړې ده چېره چا سره به ډیلنګ څنګه چا سره به ته خبر اتره څنګه خو چې څوک ځي نو هغه به الته کې بې عزته کوي هغه به هلته کې چې دی د هغه سره هغه رویه به تکامیز اپناوئ چې ته به حیران شي چې خدای پاک دا زه چېرته کې زما خو یو سوچ ته ځم چې یاره سوات چې دی اوس نن سبا دا کم د مدین نه بره علاقې چې دي دا مقبوضه کشمیر جوړ شوی دی
او دغه ډي سپي چې دی دغه لکه کی اغه چې دی ورو اغه چاته کی زمونږ داخله کی دا کم دغه چیزی ټورست چیزی یا د مقامی خلک چیزی دا چې الته جنو لکه مونږ چې پاکستانیان یو مقبوضه کشمیر د زو الته کی یو بارډر لګیدل دی د انډیا او د پاکستان بارډر دی الته کی د دین اخو پرې خودنه کوي او که څوک زم نو دی او تدل کی کله زړه جمعې پورس باندې مدینه پورې لاړو مدین کی اوس یو لوی تماشا لگی دل پس دری سلور سو گاڑی ولاړ دی اول خدا تپوس د خپل چارواکو نو د خپل ذمہ دار نو کوم چاغه کا ضلعی انتظامیہ دی کہ پولیس کی دی او کا مطلب اغا پا ضلعی انتظامیہ کی دی چرور جدا خلق چی دی شموزو نا او د لنڈاکی پا طرف پانی تاسو را پری خودل نو سو وجہ دا چی یار دا خلق دل ترالو تاسو دغل دیکھ تاسو خواہ کرونا چی دل کا خوری گی حکومت دا دی را پارا دا کرونا دل تکی دا دغی چی دی دا بن کلی دا ایسو پیس جو کلی چی یار دا خلق دغی علاقو تنزی خو دغل دغی سو گورم دری سلور سو پینزه سو گاڑی پا یو ٹیم مانی ولالی و ڈیس پی سی ورورا عجیبا یو سوچ دے جیسے چو سر پہ اجازت ور کی لاندې یو یو لس قدمه مخکې وړي سپي سیف ګاډي ودرولې هغه ورو ورو نه پولیس ته ورته ورو ما ته وایي چې څه به چلار شه نو ډي سپي سیف وینا ولې ډي سپي سیف نه به اجازه تخلي نو هغه چې ډي سپي سیف لاړ شي نو ډي سپي سیف ورو ورو داز خپل مشاهده نه کوم زه خود تلې ومه سم مسله نشتی خو زمانه علاوه زم چې رسومره خلق چي دي هغه چې دغه مقامي دي او کاغه تورستي کم حتک امیز رویه چې دا وې سره اپناویږي کما غیر انساني سلوک چې دا وې سره کیږي هغه چې سمره بې عزت کیږي د دې چې کما رویه دا زه حیران دایم چې را خلکو په داسې چې پوسټونه یا په داسې اهم زینو باندې داسې یو خلک دغه کوي لول خو په کار دا ما تاسو چې په لنډه کې شو موضوع کې دا غو باندې سوګ راځي نه خو دلته کیسه چلی ریسپی سیف چې دی رورا چرته د عزت سره دی چرته شریف سره دی هغه بې عزت کوي اگر چې دغه کالم ته دغه انټری چې دغه مقبوضه کشمیر دی الته بنسي خو چرته اپروچ والا سړی دی ټلیفون نه موږ ګور ولته کې یو ټلیفون دی بل راځي کې پولیس الته ولاړ له دغه مخ ټیک ټاک خبره چلیږي کې ډي سپي سي دغه ته دیو جن بل جن اپروچ کیږي هغه دغه الله حکم یا دغه نه علاوه نور چې داسې دي کرتا درتا کم چې تعلق والا خلک دي نو هغه خو ډي سپي سي ورور په پروتوکول کې پری دی خو زما د مقامی خلکو د پاره کم چې د منګوري دی یا د خوښه د نور د سواد د نور تحصیلونو سره دغه تعلق دی د غوی د پاره دغه علاقه کلام بحرین مدین هغه نن سبا چې د مخوزه کشمیر دی هغه ته دی خلکو نو انټری ده زه خو دې خپل وزیر او اعلی سیب تم لکه یو ریکوست یو درخواست کوم دین علاوه ډی جی سیب ته په د باندې موږ سوسو پیری دغه کړی چې ورو دلته کې داخله چې دا یوازې د نن خبره زنه کوم جنن لاک ڈاؤن دے اور نن چی دے دلتے کی دغلے دا دے خلق نپری دے او خلق با مبادام تنقید کے چیرہ تاسو دا خبر کوئی چیرہ کرونا چی دے دا غیر پاری سی پیز بانی عمل کول پکار دے داری خوزا خودی زی کی یو دو دری خبری مختیر آوستا غوارم زدہ غوارم چیرہ مطلب لاک ڈاؤن دے سوک نپری دے بیا خودا طول لپاری وشان پکار دے بیا با مام نپری دے مقامی سڑے بیا با بل شریف سڑے چی دا غیر پروچنی سڑے بم نپری دے خو آغا سڑے بم نپری دے کم چې د وزیر اعلی یا د بل دا مثال څه ورکوم د وزیر اعلی دغه خبر نه کوم مثال څه ورکوم چیرې د هر څوک چې دی چې داغه اپروچ ته او هغه خلک تاسو پرې دی نو په کار دی چې دغه خلک دین بیا خو زدت کما بیا ته اپریشیټ نکړي ما ته بیا لکه دغه نکړي ستا خبره می ونستایله نو بیا بل کسې ګناګار خو کچری دلته کې داسې چې مقامی سړی هغه د پاره مخوزه کشمیر دی د شریف شریف د پاره مخوزه کشمیر دی کلام مدین بحرین خو د یو هغه سړي لپاره چې اپروچ بل لري دا غي اپروچ تا او هغه چې دی هغه خپاسانه باندې یو ټول باقاعده پروتوکول ورکې نو زه خو د ډي جی سیف سره دین مخ کې هم د لاک ډاون خو به کوس لا غي دین مخ کې ته موږ د سوسو پیری شکایت کړی دی چې دې چرته کې د دغه پلارون نه ترې چې چا سره دې په صحیح طریقه باندې ډیلینګ وکي نو دا خو ټوریزم سپاټ دی زموږ د دوینه دا یو دغه لري چې را دا کوم ډي سپي سیف چې دی زموږ سره هیڅ ذاتیات نشته خو کوم رویه چې د خلکو سره د نور په کار دار چې دی جیسه او داغه سره نور کم دلته کې چې دی په سوبې لیول سره کم افسران دي هغه دي د ډي سپي سیب نه د خلک چې دی د اخلاص کی او مطلب دا چې لګي خلکو دي نور به عزت نه کوي او زه کچري په ما باندې خلک دا اعتراض کوي یو ځل بیا دا یم زه د ایسوی پیز چې کوم حکومت اعلان کړی دی دا غي 1000% بزل اول بزان باندې اپلای کوم دا غي نه رسته خو کدا چې شریف سره مقامی سړی هغه به کلام د پاره د هغه چې انټری چې دغه بندې دغه لپاره مخبوزه کشمیر وي او نور داسې وي پیس بدل کی زک چې کلام تلاړه ما
کالان کے پسون گاڑی ال تک موجود خلق پبازاروں کی گرزی پسین پغاڑا ناستی زمنگ پیگان ال تک ناستی دغا خلق بولے رو رہا دغا خلق جدی دغا چرچا اپروچ دیا التی اور چاچی اپروچ نشتا غبڑی اس میں سے ضرورت غلط کہ بھائی دا گاڑی میں خطا ولاڑے اور لخت وقت تھا کہ پورتا بکے اور گش مٹر گش پہ جو کڑے رور دا سے دا بکورے لا ان ار سچویشن کریٹ کی دے افسران تو زما درخواست چ دی دا کم ڈس پی سے چ دے دیزن ادب پوری طور پر تبادلو کی دغلط کی دی دی سی اوسڑے چا غدا خلق پر دی مزاج ہوئی گی دخل کو سر پر ڈیلنگ ہوئی دا سڑی تا نہ کی دی وکی بس دے سو خبر وی استاد سره میغه شیر کولی او مقصد می داو چیره د دې خلکو کم دغه چکیږي بی عزتی چکیږي په دغه چک پوسټ باندې نو زایم چیره د دې ختم شي او دغه ریسپی سیب چي دې د فوري دغه څنګه بدل کړی شي او دغه چرته کې سو داسې او سړی چې هغه د خلکو په مزاج کویږي په عزت کویږي او داغې نه زیاته زو خپل ذلی انتظامی او ڈی جی یا ہر سوک چی دے پولیس افسران چی دی ہوئی تو زما یو دا ریکویسٹ ہے چی پلنڈاکی چیک پوسٹ ما نرورا دا خپل وی آئی پی پروٹوکولز ختم کئی دا خلق بند کئی مزا ما سے کمارا تا سپارش بیاو کو چیار زما سڑے را پیدا ما پا کانو باندی والا او چیستا رازی نو زما با خان بخار رازی نو لاول خدا پکار نه چې دغه چې پلنډاکی په شموزی بلکا او کنه دلنډاکی نه شموزو پلار باندې مدین تراغه ته دلته مندین او دالک ورو ډیر زیاتې او دا د خلکو سر نور دا زیاتې مکو وصلنا.